السلام علیکم د بریلیتوب مینوالو او د لومړي زده کوونکو ستړي مشه یو ځل بیا زه زرولی خان ځلاند ستاسو په چوپړ کې تر څو څلورم لوست وړاندې کړم. نو راځئ چې لوست پیل کړو. څلورم لوست له ښوونځي سره بلدتیا. موخه زده کوونکي خپل ښوونځی ټولګی او نور اړوند ځایونه تشناب اداره او د سپورت میدان وپیژني. وګورئ او فکر وکړئ او ووایاست. نو تاسو په انځور کې وینئ یو ښوونځی دی او ورپسې زده کوونکي د لوبې په ځای کې دي. واورئ او ووایاست. لاندې انځورونو کې څه وینئ؟ ستاسو ښوونځی څه نومیږي؟ موږ ښوونځي ته د څه لپاره ځو؟ نو د یو ښوونځی دی، د ښوونځي انځور دی. هلکان د ښوونځي په میدان کې لوبې کوي، نجونې د ښوونځي په میدان کې لوبې کوي، زده کوونکي ښوونځي ته روان دي. نور تا وایست ښوونځي ته د لوست ویلو لپاره ځو چې پوهه زده کړو او هیواد ته خدمت وکړو. نو رښتیا هم چې ښوونځی د لوست او پوهې ځای دی. نو دا و څلورم لوست چې تاسو سره ولوست. تر بل لوست پورې ما زرولی خان ځلاند ته اجازه راکړئ. ښه وختونه او ښې چارې. علامه ملشه.